Acha jino ai shewa zakhra jim kapulu kragale yo shabash 42 42 Za. Dre, salur pati di bro, za. A. Bro, ce ni u gole ukna. Vakas Khan. Tigre. La casa. Guri pate mrana vali. Vega. Sta wazan lakse wad khair de do swing warko da mere show kata la bro se shwa ga dwa se shwa na na ga di pratini na na bro ato a watin za za kamra na dwa mula Imran. Imran Warza, Imran Warza. At kha at de wakle. Oi, de zalim chutiya ma sat kri dat wakle le. Khuzo wali zakta yo de da gari bele le de. Yo de tash laale, tash de laale. Tash laale de ziyad khode number. Ala bacha. Bacha. Bro, sara la bala waruna shaik. Na, gudi ki bali ni khali. Da zal sha la wali sa. La. بلّي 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 مو وکاس بل حال سکور سره سکور داده کنه چې عظمت چې دی هغه ست کړي او وکاس تین کړي دی کامران اٹ کړي عمران وس جهانگیر جهانگیر شه وختر زا دا په ګوس خبال ګوري دا په ګوس خبال ګوري هغه لا ګوتو دې نه مالو نه چې ګوتې کم دې شو ما ته زه معلوم دې کړه او شفال ماشي
الا جا جانگیر ایک دفعہ پھر جانگیر سٹارٹ اخلی جا جانگیر ایک نمبر دفعہ پھر بولا دری وکلا شپاگ جانگیر شپاگ فلحال چې مخکې دی زه مخکې یم او کامران هم رانه مخکې دی بېزما شو بېزما انشاءالله دی پېرې ګټې انشاءالله پېره خو د چانس وو ښه یو دانه پاتې جانګیره سولہ اور بارہ کے ساتھ عظمت آگے چل رہا ہے کامران دې سړي ته زموږ مقابله ده باقي دې ګټي ده کامران ایز دپا بے سوینګ ورکو دې کنا بے سوینګ ورکو سو شو سوری یا الله هو 15 الله یا الله یا الله داتې مس کی یا الله تا ته څګراندینو مس زور مور کولا وی یو پاتو راځه یو پاتو دې راځه یار دا خوب بیرانی زده شو ورګه د څوک له ټول لار البرو نه څه کې ټول لار بار دي دي خا بار دا که یو بولې سي دا یو مولي به نه کټې دا کنه اوا ځا آ ها دا مولي ته دی خو زور دی برو دا تر شان دی وی پکاره جو زو پکاره جو زو مزه زو د طریقه ورخه مار لډي ټول مخ کې ما هغه هم دا چل ماو بار یې ګډریم نمبر کې رواني یا الله هو د دې چاو دې کلخه یا الله چې دا دوه مو کې به ما ګټه دا خو زه هم گزار کړنو دا شابه دو پاتی دا چاو دا خا کرا دو اولی بے بزار سول شی دا شکر دے لارے اخوالارے پاس ریٹ تغت او گورے عظمت سولا کامران بارا نا وقاس بارا کامران 15 عمران 14 بارا بس دے اینا که دا خو بیا لارا جانگیرا چو بے پکی ہے سات تر دو رسیدو سات شای مخبنا اور آلگا والا ویسا وکاس اسپرائب دے دا خاشی سڑیم غصہ کو سڑیم غصہ چابی چین برکن دیگا ما دے کپرین نو کیرے جی سب possible da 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 zgo mashuman strike ka wiko ja vichen loga da bro ah ok wiko khala dam wako wiko bro wiko strike 70 80